ګرانو ملګرو، ټولو ته خیر راغلی، ټولو ته مینه، ټولو ته احترامات. د ډاکټر نزار صاحب په شاعرۍ باندې، د هغه په شخصیت باندې، د هغه په د شاګردانو په روزنه او پالنه باندې څومره پوهانو خبرې وکړې، او زه خوشقسمته یم چې زه نیغ په نیغه د دوی په شاګردانو کې راځم. او د دوی چې نور کوم شاګردان دي، هغه هم زموږ استادان دي. خوشحاله یم، او په دې هم خوشحاله یم چې دغه کدیر څلوېښت کسان مو راغلي وو د کتاب د مخکتنې لپاره، چونکې یو وخت داسې و، خدای دې وبخښي، ارواښاد صاحب شاه صابر اباسین یوسفزي صاحب د خدای لوی عمر ورکړي، ډاکټر صاحب د خدای لوی عمر ورکړي، زهار صاحب نه په سوات کې د امن په نوم باندې مشاعره وه. په نسبت د دې ځای مونږ هلته ډېر ځپلي خلک یو، پېښور د خلکو نه لکه وروستي وي په ځغل کې. خو هلته چې زهار صاحب ته ستاسو یادېږي چې څومره ګڼه ګوړه وه، نو هغه دلته نه لیدی کېږي. دا زمونږ دپاره د افسوس مقام هم دی، د فکر مقام هم دی. الان کې نن دور د سوشل میډیا دی، په ټویټر باندې یا په فیسبوک باندې هم کولای شو چې هغه د فکر ملګري مونږ راټول کړو، داسې غونډو ته ښکلا وبخو، داسې غونډې ښکلي وو. نن سبا یو ټرینډ بل هم دی چې دا تودې تودې مشاعرې چې که نه، اوس هم لاندې چې زه راغلم څه ملګري لاندې وي چې یاره دا اوږدې اوږدې خبرې ملامېږه، دې سره مونږ تنګېږو. حالانکه که مونږ خپله اوږدې خبرې کوو نو نه تنګېږو، که د بله غاورو نو مونږ په هغې تنګېږو. دغه ضبط، دغه برداشت، دغه د عالمانو پوهانو اورېدل، دا چې تر څو په مونږ کې نه دي راغلي او یا مونږ په دې باندې غور او فکر نه یې کړی، مونږ به هم دغه شانتې وروستو پاتې وي انشاءالله. مخکې تلو هېڅ قسمه څه سوچ به نه کوو. دغه څیزونه چې زمونږ نه ونه وځي، دا وړې وړې کمزورۍ که نه، زه خپله ډېر کمزوری یم، داسې تاسو چې ټول ناست یې تاسو کې به خپلې کمزوری وي. خو بهر حال چې داسې د یو استاد، داسې د یو پروفیسر، داسې د یو ډاکټر، داسې د یو پوه عالم انسان د کتاب مخکتنه کېږي. زه چونکې زما فکر نه دی چې د زهار صاحب د کتابونو په مخ کې داسې مخکتنې شوي که شوي، زه به ته نه یم خبر. که لکه داسې مخکتنې نو لکه دې ته زه تیار هم نه یم، دا مې خوښ هم نه دي. دا خو د اباسین صاحب کتاب دی مرام، د هغې مخکتنې د عمومي وجه پروګرام جوړو په څلوېښت کسه په پنځوس نه. که تاسو ټول په جمع راتلی شئ یا دا عهد کولی شئ، خپل ملګري راوستلی شئ، څنګه چې زمونږ کنسوزید بي بي خبره وکړله چې دغه درې زنانه دي، مونږ دېر څلوېښت کسان سړیان دي، په دغه تعداد باندې نو دا لکه زما نه دي خوښ. بیا باچا خان مرکز د ټولو کور دی، په دې کې هېڅ قسمه داسې سیاسي بندیز نشته. دا نه ده چې دلته یو سړی راغی هغه دې خامخا د دې پاټۍ سړی، دا زموږ د ټولو په شریکه کور دی. زما یو شعر و چې انساني باچا خانه جذبه لرمه، انساني باچا خانه جذبه لرمه، د دې ټولو انسانانو نه د زهار شم، او ته سا بنده که نو ژوند به در معلوم شي، ته سا بنده که نو ژوند به در معلوم شي، یه قدرته هواګانو نه د زهار شم. د زهار صاحب څه شعرونه زما ډېر زیات خوښ شوي دي، غواړم به دا چې دا هسې ووایم، زمزمه کوم نه، د محترم مشر زمزمه دونه خوند راکړه چې زما دا به پکې سکون ولري. بیا د دې سره زه باید لازمي وګڼم، اظهار صاحب چې څومره هم ادبي هلې ځلې کوي، د دې سره شاته که د محترم سره شکیل نایاب صاحب نه وی، نو دغه هلې ځلې به ډېرې زیاتې نیمګړې وې، دا به تر مونږ نه رارسېدې. نو د شکیل نایاب صاحب مننه کوم، آبار دي. او نایاب صاحب دومره لوی استاد دی، دومره لوی انسان دی چې ما غوندې یو ادنا سړي له هم وخت راکړی دی. که مونږ چېرته د اردو په غزل باندې تجربه کړې ده، زمونږ یې اصلاح کړې ده، مونږ یې وخت راکړی دی. خدای ګواه دی، دغه لوی لوی استادان دي، اباسین صاحب دی، ډاکټر صاحب دی، سیرمنګل صاحب دی، دا هغه خلک دي باید چې مونږ د دوی پسې لاړ شو که نه. او قسم په خدای دغه خلکو مونږ له وخت راکړی دی، لکه مونږ دپاره د ویاړ او د فخر مقام هم دی، بیا لکه یو طرف ته یو سایډ ته د شرم مقام هم دی چې زمونږ سره وخت نه چې دغه خلکو لاړ شو، دغه خلکو نه زده کړه وکړو، د دغه خلکو وخت خراب کړو. کله کله شوکت یوسفزی یا زمونږ سجاد ملګری سجاد جندل، دغه ټول ملګري د استادانو پاتې کېږي، د دوی نه زده کړې کوي،
مونږ ته لګلریو افسر افغان هم بختور دي چې دا دومره دا ذهن چې څنګه تیز دي دا وجه دغه د چنتر استادانو سره پاتې دي دغه استادانو مې زده کړه کړې ده د ډاکټر صاحب شعرونه به ووایم نو ما دا خبرې هم اصل نه ختمېږي او بیا به خپل یو غزل هم ووایم ځکه چې زه پخپله هم افسر افغان وایي چې بېګا دې رانه ټوله شپه خرابه کړې ده ډاکټر صاحب وایي چې تا ته دروغ ښکاري تا ته دروغ ښکاري خو داسې په رښتیا هم کېږي همدرد صاحب تا ته دروغ ښکاري خو داسې په رښتیا هم کېږي د نفرتونو نه د مینې ابتدا هم کېږي تا ته دروغ ښکاري خو داسې په رښتیا هم کېږي د نفرتونو نه د مینې ابتدا هم کېږي او خبره هېڅ نه وي خو زړه مې بس راډک شي هسې خبره هېڅ نه وي خو زړه مې بس راډک شي هسې جړه چې راشي زما ځان پورې خندا هم کېږي جړه چې راشي زما ځان پورې خندا هم کېږي او زما په کې ډېر زیات خوښ شعر دی چې ما له پیغور زما د تېر محبت مراکړه ما له پیغور زما د تېر محبت مراکړه زړه چې ژوندی وي د چا مینه په بیا بیا ما له پیغور زما د تېر محبت مراکړه زړه چې ژوندی وي د چا مینه په بیا بیا هم کېږي او ډېر فریبونه پکې شته د دې ښار باندې دیر فریبونه پکې شته خو د دې خار به منې سحر ماښام دلته د مینې محدا هم کېږي رښتیا خبره ده تاسې اقرار نه کوې رښتیا خبره ده خو ته هسې اقرار نه کوې مینې ته یاره زړه زما هم کېږي ستا هم کېږي رښتیا خبره ده دا عباسین صاحب له د خدای پاک ډېر عمر ورکړي د شعر د ویلو انداز که څوک په صحیح معنو کې کول غواړي که نه دا خو چې مونږ د ریډیو نه اورېدلی دی نو د شعر په کم ځای کې ودرېدل د کم ځای نه بیا شروع کېدل هغه دې د دې سړي نه څوک د کتاباسین صاحب لپاره یو ډېر مزیدار دا زه کله کله وایم چې مونږ چې څومره هم شعر وایو دا زمونږ نیکه دی د شعرونو ویلو کې دا ټولې زده کړې مونږ دننه کړې دي باید د دې اقرار وشي باید دا خبرې راشي باید دا خبرې خلکو ته ورسي ځکه دا ډېر د قدر او مینې وړ خلک مونږ باید د دې ډېر زیات قدر وکړو رښتیا خبره دا خو ته هسې اقرار نه کوې مینې ته یاره زړه زما هم کېږي ستا هم کېږي په کار خو نه دي خو د دې کلي دستور داسې دی په کار خو نه دي خو د دې کلي دستور داسې دی چې کم کارونه د تیارو وي په رڼا هم په کار خو نه دي خو د دې کلي دستور داسې دی چې کم کارونه د تیرو وي په رڼا هم کېږي پکار خو نه دي پکار خو نه دي خو د دې کلي دستور داسې دی چې کم کارونه د تیرو وي په رڼا هم کېږي فصلونه سوځي فصلونه سوځي خو د خدای دغه قدرت وینه فصلونه سوځي خو د خدای دغه قدرت وینه چې بارانونه په سیندونو سارا هم کېږي فصلونه سوځي خو د خدای دغه قدرت وینه چې بارانونه په سیندونو او صحرا هم کېږي او اظهاره نه وایمه دا چې فرښته یمه زه اظهاره اظهار صاحب دغه د پروفایل نظم مې ډېر زیات خوښ شوی دی هغه چې طریقه کوم اظهاره نه وایمه دا چې فرښته یمه زه یمه انسان د انسانانو نه خطا هم کېږي اظهاره نه وایمه دا چې فرښته یمه زه یمه انسان د انسانانو نه خطا هم کېږي او دغه خپل څو شعرونه به درته ډالۍ کړم او دغه ویم زما په شعرونو کې اکثر زه دا استادان داسې کندي کوم د دې نوم پکې راولم باید چې دا یو وخت به داسې وي چې کېدای شي زموږ کتابونه زموږ کشران لولي او د هغې زموږ د کتاب نه داسې یو څه واخلي چې دغه استادانو پسې لټه وکړي یا د دغه استادانو په کتابونو کې که زموږ ذکر وي هغې په موږ پسې یوه لټه وکړي څه نه څه خو به زده کړي بیا بیا قصه به څوک د سره کوي غوږ کېده بیا بیا قصه به څوک د سره کوي غوږ کېده وینا ټول غوره کوي نره کوي غوږ کېده وینا ټول غوره کوي نره کوي غوږ کېده او زما او ستا ترمنځ دغه تضاد ډېر شی حسیل منګل صاحب زما او ستا ترمنځ دغه تضاد ډېر شی دی پښتانه کرکه له مونږ نه راکوي وکیله
زما استاد ترمن زغه تزاد ډیر شه ده مختانه کرکل هنر کوي وکيره او تدا موبایل مير من چړقه لکشان بن کخه تدا موبایل مير من چړقه لکشان بن ک خير پرويشاين لالا خبره کوي وکيره تدا موبایل لازمونګه د سوات لهجه دره مير من چړقه مو وای کنه تدا موبایل مير من چړقه لکشان بن ک خير پرويش شاهين لالا خبره کوي وکيره بلارا غلی دا مون نوجنی زنگلی سیزی بلارا غلی دا مون نوجنی زنگلی سیزی دوی تماشل پوری غرق وکی دا بلارا غلی دا مون نوجنی زنگلی سیزی دوی تماشا لپوری غرق وکی دا او ما اکدا شیر لکھ وقت دا چه مون دا بارودو پا دیری باندی مغرور کومنا مون د بارودو په ډیری باندې مغرور قومونه خلک جنگونه به لخر کوي وکړه موږ د بارودو په ډیری باندې مغرور قومونه خلک جنگونه به لخر کوي وکړه دا او نمو څوک مشر شتا او نه به مسوک شي والله نمو څوک مشر شتا او نه به مسوک شي والله زما استاد هر څوک ویره کوي وکړه زما استاد هر څوک ویره کوي وکه دا ختمه ګورا او په بدو می تیرېګا سېبا ها ختمه ګورا او په بدو می تیرېګا سېب ترجمانی به سندره کوي وکه او اخیری شعر دې ارمان خو زکه دې د بل کلی دلاو د اوس ارمان خو زکه دې د بل کلی دلاو د اوس په پښتنو کې لره برکه کوي وکه